دا لومړی ځل دی چې د کرونا له وبا څخه وروسته په کالیفورنیا کې د افغانانو د والیبال ټیمونه سره یوځای شوي او غواړي چې د والیبال د عمومي لوبو په سیالیو کې ګډون وکړي. دا ځای میشن بی نومیږي چې د سان دیګو د ښار په یو څنډه کې پروت ده. نن دلته د افغانانو د والیبال 13 ټیمونه د کالیفورنیا ایالت د مختلفو ښارونو څخه لکه سان فرانسیسکو، لس آنجلس، سان دیګو او داسې نورو ښارونو څخه ټول یو ځای شوي دي چې د دوستانه جام په نامه باندې په دې تورنمنت کې برخه واخلي. د دغو سیالیو یو تنظیم کوونکی ادریس وهاب د آشنا غږ تلویزیون ته وویل د دغو سیالیو هدف د افغانستان د سپورتي ټیمونو تشویق، پراختیا او پرمختیا ده. موږ غواړو چې دا سپورتي لوبې د افغانانو په منځ کې لا وده وکړي تر څو افغانانو ته د صمیمیت، یووالي انګیزه او لامل شي. چندین سال ما همی جام دوستی تورنمنت را دایر کردیم. هدف ما جمع نمودن افغانای محترم ما، جوانا در یک فضای سالم و یک رقابت سالم. د دغو لوبو لوبغاړو ډیره زیاته خوشحالي پر دې وښودله چې دوی د کرونا د قرنطین له امله له ډیره وخته وروسته سره بیا یوځای شوي او دوستانه سیالي کوي. چون که کرونا ویروس آمده بود، دوستا و افغان ها از هم دیگه دور بودن، ورزشکارا دیگه ما میخواستیم پس ورزشکارا و دوستا یک جا شوه با کمک ادریس جان که البته اونا سپانسر تورنمنت شدن. دیگه همین هم بستگی و هموطنی و دوستی است. ډیره خوشحاله ما چې ځکه چې دغه ټول افغانان یو ځای شوي یو، د هر قوم، د هر یو، ټول افغانستان، د هر یو ګوټ نه دلته راغلي خلک او یو ځای شوي دي، یو تورنمنت جوړ کړی دا، په دغه ډیر خوشحاله یم. دوره هم مسابقه والیبال اینجا بخیر دوستا گرفته برگزار کردن و تیم ما خود ما یک تیم داریم به نام تیم امید افسی. دیگه همینجا آمده ایم دوستا ما تیر است. په دغو سیالیو کې د افغانستان د والیبال ملي ټیم غړی فرهاد صدیقی هم و چې خورا ډیر ښه او بریالی وځلیده. امروز فدراسیون والیبال افغانستان که دیده میشه تمام جوان های بسیار با استعداد پیش خود دارن و ما برشان ای را میگم که در امریکا هم افغان هایی که هستن اونا میتونن از پلیر هایی که در ایج هستن از اینا دعوت به عمل بیارن، دعوت بکنن. پلیر های خوب دیده میشه در هر استیت که هستن و ما بازیکن های هیجر که برشان ای توصیه را میتونم که همیشه والیبال بکنن و همیشه کوشش بکنن که برای آینده افغانستان یک چیز بسازن و جور بکنن. د دغو ټیمونو ملاتړ او تشویق ته یو شمېر افغانۍ کورنۍ، مرمنې، ځوانان او ماشومان هم راغلي وو. به خاطر تشویقشان همه دوستا آمدن، کل افغانا جمع شدن د همی جا آمدیم کلگی. انشاءالله که بخیر ببینیم که بچه های سان دیګو میبره یا سان فرانسیسکو، موفقیتاشان رو میخواییم. او زه خپل ډیر وخت نه وروسته د افغانان په دې زیات تعداد دلته وینم چې دوی د والیبال لوبې ته راغلي او د احساس خوشحالي کوو. د دغې لوبې د سیالیو په پای کې افغان لوبډلې شاهین وشو کولی چې نورو لوبډلو ته ماته ورکړي او دا تلوالۍ کپ خپل کړي. برېښنا تحریک، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، کالیفورنیا، سان دیګو.